ښاغلی مفتي صاحب، عبدالله د پاکستان څخه پیغام پرې ایښی او پوښتنه یې کړې ده، یو چا په لار کې پیسې پیدا کړې، هغه وخت یې و مالک ته د ورکولو څخه انکار وکړ او په هغه پیسو یې تجارت شروع کړ، ډېره ګټه یې لاسته راوړل. اوس دغه شخص غواړي چې مالک ته پیسې ورکړي. اوس پوښتنه دا ده چې ټولې پیسې به ورکوي که به صرف هغه پیسې ورکوي، هغه اندازه به ورکوي چې د پیدا کړې دي؟ مهرباني ښاغلی مفتي صاحب کورته جواب ووایاست. حامدا و مصلیا اما بعد. د محترم عبدالله ورور د پوښتنې په جواب کې فقهای کرام فرمایي که یو چا په لار کې پیسې پیدا کړې، هغه وخت یې مالک ته د ورکولو څخه انکار وکړي او په هغه پیسو یې تجارت شروع کړي او ډېره ګټه یې لاسته راوړل، او دغه شخص غواړي چې مالک ته پیسې ورکړي، نو دغه شخص به هغه مالک ته صرف هغه پیسې ورکوي کومو پیسې چې د پیدا کړي دي. البته هغه پاته ګټه په هغه به تصدق کوي، یعنی بیله د ثواب د نیته به مسکینانو ته ورکوي. البحر الرائق جلد 8 صفحات 240. الفتاوا التاتارخانیه جلد 9 صفحات 411. همدا ډول شرح المجله جلد اول صفحات 309. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.